اجمالا ویو اول اخلاص د الله نه به غواړي او عبادت دې د الله د پاره وکړي. دعا به هم د خپل نامې جامې د پاره یا دریا د پاره یا ځان خودنې د پاره نه کوي. او د اخلاص بله معنا دا وه چې د الله نه بغیر د مخلوق نه به نه غواړي، زیارتونو پسې، باباګانو پسې، اولیاء او قبرونو پسې به نه ګرځي، بلکې عبادت به د یو الله کې د یو الله نه به غواړي. دویم شرط دا چې د الله حمد و ابتدا کې، دریم درود شریف وی اول او اخر کې، څلورم په یقین سره به غواړي، پنځم الحاح نختلو سره به غواړي، بار بار به د الله نه یو دعا غواړي. پنځم شرط دا چې خوشحالي او خفګان دواړو کې به غواړي، هسې نه چې خوشحالۍ کې د نبی ځان ورک شي، ګناهونو طرف ته روان شي. که خفګان او پریشانی راله انسان خو اصل دعاګانې غواړي، الله ته متوجه کیږي، لیکن په خوشحالۍ کې انسان اکثره باغی شي، سرکشه شي. داسې به نه کې دعا به د الله قبلیږي چې خوشحالي واده راغی هغې کې ته الله ته وجاړي، الله نه وغواړي، همت دې وغواړي، د شریعت خلاف عمل پکې ونه کړي، نو بیا ستا دعا په غم کې او پریشانۍ کې او په وخت د مصیبت کې رب العالمین خامخا قبلوي. شپږم شرط دا چې په مزه مزه یې غواړه د الله نه، په روغ قلاره اواز سره. اووم شرط دا چې اعتراف بذنب، خپل ګناهونو باندې اعتراف کوه چې یا الله زه ډېر ګناهګار یم، زه ډېر خطاکار یم، ما باندې رحم وکړه، ګناه مې معاف کړه، دعا مې قبوله کړه. وقت د قبولیت پیژندل چې د هغې بیان به نن کوو. تضرع عاجزۍ سره غواړه، کبر مه کوه، لویي مه کوه، نیک اعمال کوه، د هغې نه پس دعا غواړه، د قرآن تلاوت وکړه، 2 رکعاته نفل وکړه، صدقه ورکړه. الدعاء ثلاثا، یو لفظ بار بار تکراروه، یا الله ګناه مې معاف کړي، یا الله ګناه مې معاف کړي، یا الله ګناه مې معاف کړي، یا الله د حاجت مې پوره کړي، یا الله د حاجت مې پوره کړي، بار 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 بار. رفع الیدین لاسونو شتوا، دې کې عاجزي ده. مخ قبلې ته کا، دې کې عاجزي ده. اودس وکړه او بل د ځان نه شروع وکړه چې کله دعا کې د الله ښایسته نومونه واله، یا رحمان یا رحیم. بعضې سلفونه نقل دي چې انسان د دعا په ابتدا کې 15 ځل ربنا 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 ووایي، د دې بنده دعا قبلیږي. ځکه د سورت نساء په آخره کې 15 کرته ربنا ربنا راغلی دی، آخره کې الله فاستجابه، د دې بنده دعا ما قبوله کړه. بل شرط دا دی چې تقرب به او نزدېکت به الله ته حاصلې په عباداتو باندې، نفلی عبادات پکې، فرائض به پورا ادا کې، صدقې خیراتونه به ډېر کې. بل شرط لازمی شرط دا ان یکون المطعم والمشرب والملبس من حلال، ستا خوراک سکاک او لباس به د حلالو نه وي، حرام به نه وي. بل شرط دا چې حضور قلبي سره الله د غافل زړه دعا نه قبلوي، چې لاسونه خو دې پورته کړي دي او په سوچ کې پکې شماري، او یا رجماتي وخت کې دعا قبلي کې تا خو لاسونه اوچت کړي، ته پکې پلیټونو ته ګوري، سالن او ترکارۍ ته پکې ګوري، او دا وی چې کجوره خوا کو، پکوړې دی خوا کو، دا نه. حضور قلب د الله دربار ته ولاړ، غیر عظیم دربار دی، په عاجزۍ ودرېږه، زړه دې حاضر کا. شلم دعا به داسې نه غواړي چې هغه د ګناه دعا وي، خپل ولي کټکې بنوي به دعا قبلیږي. او اخري شرط دا چې دعا به عامه غواړي. او تاسو ته ما ویلو که ته په عربونه نیکۍ غواړي چې ما ته په 1 منټ کې ملاو شي، عربونه لکونه من عربونه، نو حدیث پاک ته دې ته کنز د نیکو اعمالو خزانه ورته ویلې ده. څه شی دی چې یو انسان دعا وغواړي د ټول امت لپاره، اللهم اغفر لحينا وميتنا، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، یا الله مغفرتو کی مؤمنان سروتهم و مؤمنان خزتهم، الاحیاء منهم والاموات، که ژوندي هغوی ته مو کی او کمړي هغوی ته مو کی، چې کم تیر شوي دي هغوی ته مو کی او چې کم را روان دي هغوی ته مو کی. دا څومره تعداد شو؟ حدیث پاک دی
څومره خلک چې تا په دعا کې را شامل کړل د هر بنده په سر به تاته یو نیکۍ میلاویږي. په دې وخت کې تقریبا 2 اربه مسلمانان په دنیا کې ژوند کوي، نو 2 اربه نیکۍ تا دا وکټلي، ډېر پکې مړه شوي دي، ډېر پکې تیر شوي دي، ډېر پکې روان دي. نو دعا کې بخل نه دی کولی. دا تیرې جمعې خبره وه. نن جمعې خبره بعضې اوقات داسې دي چې په احادیثو کې ذکر دي چې په هغې کې دعا قبلیږي. یو وخت د هغې نه لیلة القدر دی چې د آخري عشره کې کم بنده په دغه شپه دعا وغواړي رب العالمین د هغه دعا قبلوي. دویم شرط پکې جوف اللیل، د شپې منځه یا د شپې آخري حصہ چې صحیح حدیث ته رب العالمین فرمایي او هغه د ځمکې اسمان ته راکوزیږي او اعلان کوي څوک شته محتاج چې زمانه حاجت وغواړي چې زه د هغه حاجت پوره کړم، څوک شته ګناهګار چې د خپلې ګناه عفو وغواړي چې زه هغه ته ګناه معاف کړم. پس ته ما ویلو پښتانه به پخوا ډېر هوښیار وو، هغه به یو خبره کوله، وایي د کمې بلا په منځ کې چې شپې د هغې نه مه یارېږه. د هغې مقصد دا نه و چې د شپې به زه اوده شم غافله، نه، د شپې به راپورته شم، الله راکوزیږي، الله اعلان کوي دا یو چانس دی، دا یو پیکج دی زما دپاره، دې نه به فایده والم، جړا به ورته وکړم، حاجت به مې الله پوره کړي، مشکل به مې الله ختم کړي، مرض ته به مې الله شفا ورکړي، رب العالمین به زما امداد او تعاون وکړي. دریم دبر صلوات المکتوبه، د فرض مون نه پس دعا غوښتل. الله رب العزت د بنده دعا قبلې فرض مونځ وکړه، اوس د جمعې مونځ وکړه، د ماسپښین دې وکړه، د مازدیګر ذکر اذکار وکړه، هغې نه پس اوږده دعا وغواړه. خپل والدین یاد کا په دعا کې، استادان یاد کا، خپل بچی یاد کا، خپل کور والا ته دعا وکړه، رونو خویندو ته یې وکړه، عامه دعا وکړه، یو نوم والا چا چې د سره ډېر زیات احسان کړي هغه ته دعا وغواړه، رب العالمین به ستا دعا قبلوي. څلورم مکان بین الاذان والاقامه، حدیث کې راځي اذان او اقامت په منځ کې، لکه اوس اذان وشو او اقامت لا نه دی شوی، عام داسې وي 15 منټ پکې وي، نیمه ګنټه پکې وي، مازدیګر اذان وشو په کم 6 بجې جمع ده، دغې درمیان کې الله دعا قبلوي. ستاسو حاجت دی، څه مشکل دی، وختي راشه 2 رکعته لمونځ هم وکړه، الله نه دعا وغواړه، الله به دعا قبول کړي. عند نزول الغیث، یو حدیث کې راځي چې کله نری باران راوریږي د رحمت فرشتي راکوزیږي، دې وخت کې چې یو بنده دعا غواړي رب العالمین د دې بنده دعا قبلوي. دغې سنت دعا منقوله ده، یا الله ما باندې ښایسته باران وورې، غیثا مغیثا، اللهم صیبا نافعا، یا الله باران د فایدې را باندې وورې، دغې وخت کې دعا قبلیږي. ساعة من یوم الجمعه، شپږم مقام وایي د جمعې په ورځ باندې یو ساعت دی، په دې کې دعا قبلیږي. دا ساعت کم یو دی، په دې کې د علماو اختلاف دی. بعضې علما وایي چې د دویم اذان او خطبې په منځ کې چې دا کم وخت دی، بعضې علما فرمایي چې د 2 خطبو په منځ کې دا وخت دی، دا دی. دریم قول پکې دا دی د جمعې د مون نه پس چې کم وخت دی. امام ابن قیم صاحب وایي غوره قول پکې دا دی چې د جمعې د ورځې د مازدیګر مون نه پس دی دا وخت. لہذا 4 اقوال سره په 4 والو باندې عمل وکړي. د اذان او اقامت منځ کې دعا وغواړي، د خطبو منځ کې دعا وغواړي، د فرض مون نه پس هم دعا وغواړي، او د مازدیګر مون چې وشي د جمعې په ورځ بیا هم دعا وغواړي، نو رب العالمین به دې بنده دعا قبول کړي. مونږ ټول محتاج یو، خو ډېر افسوس دی چې مونږ بل در باندې ګرځو، خپل حقیقي در رانه خطا شوی دی، د دغې وجې نه مونږ پریشانه شوي یو. بابا مو څوک چې د رب العالمین د در نه کټ شي یا هغسې در په در شي. وم مقام عند شرب ماء زمزم، اوبه د زمزم عمرې نه څوک راغلی دی، د حج نه راغلی دی، ته اوبه د زمزم څکې. نبي پاک علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی، کومه دعا چې دې وغوښته الله به ستا دعا قبلوي. عند سیاح الدیک، چرګ دی هغې اذان وکړه، اواز یې وکړه، په دغه وخت کې دعا قبلیږي. حدیث کې راځي چې کله اذان کوي اواز کې دې وخت کې دا فرشتې ګوري، ملائک ګوري، بیا هغه په دې باندې امین وایي. د دغې وجې نه یو حدیث کې راځي، دا خبره لږ غور سره واورئ، خپلو بچو ته خیرې مه کوئ،
اسنه دغه وخت کې د رحمت فرشتي را کوشوي او هغه په امین وای به فورا قبليږي به برسترمان کې نن مونږ ډیر زیاتې کوي بچي بلک معمولی ورانه نه کړی تباشي برباد شي خدای دې غرق کا دا یو حدیث کې راځي دی بنده باندې الله لعنت کوي الله د خپل رحمت نه لري کوي کچرګ आवाज کې هغه تم بدی را دي کچېلې आवाज کې هغه تم بدی را دي کماشوم आवाज کې نه دا سره دي کول پکار اسنه خیره او غواړي ډیر داسې شي دي یقینو کې ډیر شي دي مور بچی د خیری کړي خدای دې پلاره واله فرشتي د رحمت امين وای پلاره واله شي ډیر شي دي خله احتیاط سره فزوي نو چې کله چرګ आवाज کوي فرشتي د رحمت په دغه وخت کې راغلي وي نو چې دعا غواړي هغه به امين وي الله به قبول کړي یو چې کله خر आवाज وکي حدیث کې راځي هغه شیطان کتلی فورا اعوذ بالله وای چې شیطان وتخفي عند المریض یو مریض دی او هغه مریض چې مرګ ورته حاضر دی دې وخت فرشتي راځي یو بیمار دی او ان قریب مړ کېدونکی دغه وخت فرشتي حاضرې وي موږ تخکاري نه چې بنده کومه دعا غواړي ځان ته غواړي مریض ته غواړي الله د دې بنده دعا قبلوي یو بل حدیث دی د شپې پروتي اچانک د سترګې کولاو شوي ویښ شوي انسان دی کله معدې کې فرق راشي کله بل څه وجه نه ګرمۍ یا یخنۍ د وجه نه وګورې 3 بجې 2 بجې حدیث کې راځي چې دا کلمه وایي چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سترګې دې کولاو شي دا کلمه دې ویلې څه دعا غواړي الله وستاسو دعا او دستي وکړه او مونږ یو کدا مونږ به قبلي لہذا عام خلق بیماران دي عام خلق پریشان دي سترګې کولاو شي د شپې کار ټیم یو سروجه ده انسان کولاویږي بار بار د روزي نه علاوه کله کله کولاو شي نو واپس به کمبل پزان باندې مراوي دا کلمه و لا اله الا الله نور څنګه غواړي دا هو غواړي چې الله ګناه مې معاف کړي موږ ډېر ګناهونه کړي رب العالمین په دعا باندې ډېر زیات خوشالي یو لسم مقام دعاء المسلم لاخيه المسلم بظهر الغيب دیو مسلمان د پاره دعا غوښتل چې هغه نوي بل مسلمان رو د پاره دعا غوښتل دا ډیره زر قبلي لہذا حدیث کې راځي تاسو د بل مسلمان نه طلب د دعا وکړئ یو حدیث کې داسې الفاظ تاسو په هغه خلو باندې دعاګانې ځان ته وغواړئ په کوم خلو چې تاسو ګناه نه کړي نو چا په خپل خپل ګناه نه کړي د دې محدثینو دوه توجیهات کړي دي یو توجیه دا چې ته بل چاته وایې چې دې سم ماته دعا وغواړه که تا ګناه کړي په خپل خپل دې کړي دا هغه په خپل باندې کم از کم تا ګناه نه کړي نو هغه دعا ستاسو لپاره به قبلي دیم دا حدیث کې راځي چې کله انسان دعا غواړي چې الله زما دا ګاونډي ته ګناهونه معاف کړي زما دې ملګری حاجتونه پوره کړي زما دا بل ملګری دی څه مشکل دی ورته دعا مطالبه کړي وي فرشتي ولاري او هغه یو आवाज کی ولک مثل چې ته وی چې الله زما د دې ګاونډي ګناهونه معاف کړي فرشتي وي یا الله دم معاف کړي چې کله ته وی چې زما د دې ملګری غربت کې دی دا غربت ختم کی فرشتي ولاد یو دم غربت ختم کی دا فلان کې حاجت دې حاجت پورا کی فرشتي و یا الله دې باندې حاجت پورا کی نو زما استاد دعا قبلي یا باندې قبلي د فرشتي دعا به قبلي دا دیوبند یو عالم مشهور قصه ده و یو طالب راغی او مشر طالب دې دعا راته چې الله وعده راکړي دا یو ورته چې زما وعده ته ضرورت نشته زه واده اوس نه کوم ته جی بس سره دې چې ما ته دعا وکړه چې زما واده ته مه کوه ځان د پاره مه ما د پاره وغواړه هغه ته خبر نه نبی له سلام ویلي چې کله ته د بل مسلمان د پاره غواړي زما دعا به یا قبليږي یا نه به قبليږي فرشتو به دعا ویلي په بلا به دې اړولې ما سبق به درنه پاتې کړی به وکړي کې پروت نو دعا د بل مسلمان رور د پاره غواړه دعا ستا قبليږي بل دعاء الوالد لولده د پلار دعا د بچی د پاره قبليږي د والدې دعا د بچی د پاره قبليږي دعاء المسافر په سفر باندې وته دعا غواړي د مسافر سره زړه نه ریوي الله ته تعلق سیوا شي دغه دعا قبليږي الصائم حتى يفطر روزدار ټول ورځ تر څو چې روزه ماته کی او دا قشان پښمنی وخت کی درو جماعت په وخت کی
د بنده دعاګانې قبلېږي. دا خبرې وې تېرو جمعه رانه پاتې شوي اختصار سره مې ویل. نن مسله کوو د سرسایي. 3 مسلې به انشاءالله بیانو که وخت را سره وفا وکړه. یو به د سرسایي خبره وکړو، یو د اختر پر ورځ بعضې مسنون اعمال دي چې هغه د اختر د مونږ نه مخکې دي، مونږ نه اکثره هېر یا د اختر په شپې باندې دي. او درېیمه خبره به انشاءالله کوو د اختر پسې د شوال 6 روزو څه فایدې، څه فضیلت او څه مسایل. اوله خبره، سرسایه په عربی کې وته